السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو دا مسافر دي په نننۍ ویډیو کې بزر دا ټول ملګري تاسو ته خیمه چې د چا څومره څومره وخت شوی دی نور څومره وباسي نو ټولو نه مخکې عبدالرحمن صاحب له راځو. عبدالرحمن صاحب السلام علیکم. خی برابر ټیک ټاک څومره وخت یې وشو؟ دوه کاله دې وشو. نور به څومره تیرې؟ یو کال نیم. ښه، یعنی ټوټل به درې نیم کاله شي. بس الله دې وکړي چې څومره زر لاړ شي نو ښه به، الله دې ټول مقصدونه پوره کا. بل ملګری ورځم. السلام علیکم. اصغر خان څنګه حال دی؟ خی څومره وخت وشو چې راغلی؟ لس میاشتې وشو. نور به څومره تیرې؟ الله دې وکړي چې سبا لاړ شي او خزانه ته میلام شي. خیال دی خو بیا هم لکه تقریبا کال باړې دوه باړې ناړې. ښه، بس د اصغر صاحب دی د ده لس میاشتې وشوې او د ده کوشش دا دی چې لکه څومره زر لاړ شي نو ښه به، الله دې وکړي. نور ملګري ته ښایو. دا زموږ سره بل ملګری دی. السلام علیکم ارسلا خان. څنګه حاله؟ خی جوړې؟ الحمدلله. څومره وخت وشو چې راغلی؟ 27 میاشتې وشوې. الله دې وکړي چې ډېر زر کلي ته لاړ شي په خیر خوشحالو سره. نور به څومره تېروئ؟ حاجي، بس الله دې رحم وکړي، لوی اختر ته به انشاءالله ترتیب کیږي. تاسو هم دعاګانې کوئ چې ډېر زر وشي. بل ملګري له راځو، داود صاحب دی، ډېر ګډ وډ پروت دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. داود صاحب څنګه حال دی؟ خی داود صاحب څومره وخت وشو چې راغلی؟ دوه کاله وشو ملګرو. نور به څومره وخت تېروئ؟ بس یو مېن نو ایثار نه شو، بس مجبوری راتلې نه. خالک بیا هم اراده څومره لرئ؟ بس سلور پنځه میاشتې نه غټ اختر نه پس به لکه مطلب الله دې وکړي یاره چې بس تاسو لاړ شي او ډېر ګډ وډ پروت دی ملګرو. دواګانې ورته کوئ بر چت تخی جوجي. السلام علیکم. ته اوس بس راغلی یاره؟ څومره وخت به تېرې؟ دی چې دی دی بر کټه ختلی سلور پنځه کاله به دی تېری. الله دې وکړي چې دا مسافري وته آسانه شي. راتاویږو سلیمان صاحب له. السلام علیکم. سلیمان صاحب څنګه حال دی؟ خی جوړې؟ څومره وخت وشو چې راغلی؟ دوه کاله وشو ماشاءالله. ښه، نوره اراده څومره لرئ؟ ښه، شپږ اووه میاشتې نه دی غټ اختر نه وروسته. الله دې وکړي چې تاسو لاړ شئ. راځو اخیری عبدالسلام صاحب له. السلام علیکم عبدالسلام صاحب. څنګه حال دی؟ خی کله راغلی؟ ښه ماشاءالله. جوستا خو دومره وخت نه کیږي. ښه، نور به څومره وخت تېروئ؟ ښه، را روانې روژې له. بس الله دې وکړي او دغه دی ملګرو.